السلام علیکم کچې تاسو نیمه اسما په چینل کې زتا سره خوش راغلی وایم او اسما چینل سبسکرایب کړئ چې تاسو ما دا رقم ویډیو وی تاسو مس نه کړئ نن زسر سره 5 things a man should do every night یعنی که هغه پنځه شیان چې د شپې د بجېدو در مخه باید موږ خامخا وکړو اول لادي ټو ډو لیست یعنی که دې مطلب دا دی د شپې چې د بجېدو در مخه باید تخپل لزان د پاره یو لیست ولرې یو قلم را واخه یو کتابچه را واخه لزان سره نوښته ک خپل پلانونه دې نوښته ک چې سهار چې تر اخښنه در اخښنه ستو سره ته باید کم کم کارونه در سره سره ورسې ته دې اول خو فائدہ داس ولې چې ته معلوم سي چې سهار به ته سره کارونه کوي او که سهار تر اخښنه او ته بیرته د خپل لیست خلاص کې او ته وګورې چې نو داغه څه خطا ته معلوم سي چې ورځ به نن څنګه زیولې چې تا ټول لیست نوښته کړی دي او ته خبره چې پر کم وخت باندې زه باید کم کار شروع کړم او پر کم وخت باید زه ختم کړم نو په داغه رقم سره بس تا ورځ ټوله پر یو کار باندې ووځي او اکثره شان باندې ریږي هم نه ولې چې تا ټول شان نوښته کړی دي نمبر 2 دی هایډریټ یعنی کې د شپې د بجېدو در مخه باید ته خامخا یو ګلاس یا نیم ګلاس یا هر څومره چې ته په پېړې چې دغه نیو بس تا بسیج ته باید هغه وڅښې ولې وبو چې تاسو ک خبرې او به ډېر ضروری دی او بس تاسو صحت ته ډېر فائدہ رسي او بس تاسو سکن ته فائدہ رسي ستاسو دماغ ته فائدہ رسي او ستاسو فیټ برننګ به ډېر شکیږي نمبر 3 چې دی اگر ریفلیکټ ریفلیکټ معنی دا دی یعنی کې پر هر حال باید ته شکر او بس ته باید د شپې سوچ وې چې ورځ څنګه ولاړل او کله په ورځ کې شکارونه کړی ونه پر هغه باندې ته ډېر شکر او بس او کله چیرې پر ورځ خراب هم تللی پر هغه باندې هم شکر وباسه او د شکر د ایستلو د بهترینه طریقه دا ده چې ته باید د شپې یو د الله پاک څخه ته دعا وغواړې یا ته عبادت وکې او ته پر هر باندې ته یو غټ شکر وباسه ولې که ته شکر وباسه نو ته به په ښه ذهن سره په ښه یو آرام پر سکونت په ذهن سره به ته بیده سه نمبر 4 ډیولپ ا روټین یعنی کې دې مطلب دا دی خپل ځان د پاره شپې د بجېدو وخت مقرر کړ ولې چې کته چیرې خپل ځان د پاره د شپې وخت مقرر کړي نو ستا به هر وخت خوب پروي ولې چې کته چیرې خپل ځان ته وخت مقرر کړي نو ته به هر وخت پر وخت بجېږې او دا غره کم بیرته به سهار پر وخت باندې راکښې نو ستا خوب هم پروي او دوم دا دی دا به یو عادت سي نو دا عادت چې دی همیشه یو خوستا د پاره صحتمند دی او دوم دا دی چې په دا غره کم عادت سره ته ډیر کارونه کوي پس مثال زما زده شپې پر لس بجې باندې د مخ په لزان د پر عادت جوړ کړی دی ز پر لس بجې باندې ز کوشش کوم چې ز بي دس چې ز د شپې پر لس بجې بي دس نو بیا ز سهار پر شپږ بجې راکښم پر شپږ بجې سره راکښم سلام یو خدا سوچ عبادت چې کو کې دوم دا سوچ پر آرام سره تا خپل فټنس وکي بیا ته کور ته راغلل په کور کې تاسو پر آرام ناشته وکړل نو بیا کار ته ولاړ سي نو دا غا د دې فائدې سول نو دا زما د نن ویډیو خدای دې وکړي چې تاسو ما دا ویډیو خوښ سوي او کچېر تاسو نیو یاست نو تاسو زما چینل سبسکرایب کی هغه په دې خاطر سبسکرایب کی چې زه دا رقم ویډیو وی اکثر جوړو زه غواړم چې تاسو زما ویډیو وی مس نه کی او زما ویډیو وی همیشه وګوري زما ویډیو لایک کی شیر کی او کمنټ وکي زه خامخا و تاسو دا کمنټ جواب در کوم السلام علیکم